غازی محمد ایوب خان مینه کې د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نامه مسجد جامع، د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نامه مسجد جامع چې په عصري ډیزاین او مسلکي انجنیرانو لخوا جوړیږي، ډیر ژر به ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. دا جامع د پوره امکاناتو په درلودلو سره پر یو وخت د سلګونو کسانو د لمونځ کولو ظرفیت لري چې د اوبو او اودس کولو سیستم یې د اړتیا سره سم جوړ سوی دی. د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نامه مسجد جامع یو خورا پراخ پارک لري چې د ونو، ګلانو او شنو ساحو درلودونکي دي. په غازی محمد ایوب خان مینه کې د لسګونو نورو کوچنیو او غټو مسجدونو د جوړیدنې چارې جریان لري چې ځینې یې ګټه اخیستنې ته هم سپارل شوي دي.